ګران اردوونکو بلغاری سندره مو ورده په دې تمه چې د هیواد ژبې سره هم تاسو آشنایي پیدا کړې وي. دا شاند موزیک سره کولی سندره وه. راځو د خپرونې د پاتې برخې په لور. د بلغاری هیواد لیکدود په لاتینی ژبه دی. بلغاری د اداري ویش لپاره په 28 ولایتونو ویشل شوی دی. د غټو ښارونو څخه یې پلودیپ، اوروس، ویهدین، لوم، ترګوویشت، کولاروګراد، پامینبول، سترازاګورا او داسې نورو د هیواد د مشهورو ښارونو څخه شمیرل کیږي. ګران اردوونکو، په دغې ذکر شویو ښارونو کې د بلغاری هیواد اوسیدونکو ته د ژوند ښې اسانتیاوې برابرې شوي دي. همداشان د نورو اروپایي او آسیایي هیوادونو خلک هم په دې هیواد کې ژوند کوي او یو شمیر افغانان هم په دې هیواد کې د مسافرۍ شپې ورځې سبا کوي. راځو د خپرونې په دې برخه کې د بلغاری هیواد د حکومت په اړه معلومات وتم. د بلغاری هیواد حکومت پارلماني ولسواکي دي. د بلغاری هیواد نوی اساسي قانون په 1991 د جولای په 12مه نافذ شوی دی. په بلغاری هیواد کې جمهوري سودا غمرستيال دواړه د خلکو په خوخه د 15 کلو لپاره ټاکل کیږي. د دې هیواد د جمهور ریاست تیر ټاکنې په 2011 کال کې شوې او راتلونکي ټاکنې به په 2014 کال کې ترسره شي. د بلغاری هیواد د ولسي جرګې تیر ټاکنې په 2010 کال کې شوې او راتلونکي ټاکنې به په 2014 کال کې ترسره شي. په بلغاری هیواد کې د رای ورکول سن 13 کلن دي او رای ورکول عمومي دي. په بلغاری هیواد کې هغه څوک رای ورکول شي چې د هیواد تابعیت ولري او 13 کال عمر ولري. د بلغاری حقوقي نظام په مدني قوانینو ولاړ دي. ستره اداري محکمه، تمسنر ستره محکمه، د اساسي قانون محکمه د دې هیواد تر ټولو لوړ قضایي ارګون دي. د بلغاریا د اساسي قانون د محکمې 12 قاضیان د 9 کلو لپاره ټاکل کیږي. بلغاریا یو عالی قضایي شورا هم لري چې د دې هیواد د 2 سترو محاکمو مشران او 12 قاضیان پکې غړیتوب لري. دغه ډله د بلغاریا د محاکمو قاضیان ټاکي او د محاکمو چارې څاري. د بلغاری هیواد د خپلواکۍ ورځ 1923 د مارچ 3 د عثماني سترواکۍ په چوکاټ کې کرواک امارات او د 1908 د سپتمبر 28مه له عثماني سترواکۍ څخه بشپړ خپلواکي ترلاسه کړې ده. ملي رسختي د مارچ 3مه ده. همدا شند هیواد په یون کې هم غړیتوب لري چې د غړیتوب نیټه 1955 د سپتمبر 14مه ده. د بلغاری هیواد ملي بیرغ د درې مساوي پوکي ټوټو څخه جوړ شوی دی چې پاسانی سپینا، منځنۍ شنه او لاندینۍ سره ده. قدرمنو اردوونکو، د خپرونې په دې برخې تاسو رابولو د بلغاری هیواد د اقتصاد په اړه معلومات وتم چې زما همکار سباون سمی به په اړه معلومات درکړي. بلغاریا د سوسیالیستي رژیم په کلونه کې پرمختللی کرنیز صنعتي اقتصاد درلود. بلغاریا د دانیوب د ستر سیند په شاوخوا سیمو کې پراخه کرنیز ځمکه لري چې ښه حاصل ورکوي. دغه هیواد کرنه ټوله ماشینه شوې ده او د کرنیز آفاتو پریمانه درمل او کیمیاوي سری لري. بلغاریا د بالکان د غرونو په لمنو او درو کې ډیری ورشوګانې لري. بلغاریایي بزګران او پوونکي په دغه څړځایونو کې په میلیونونو څاروي روزي. د دغه څارویو غوښې، پوستکي، وړۍ او کولمې د بلغاریا په کرنیز اقتصاد کې ستره ونډه لري. شوروي اتحاد او سوسیالیستي کم تر لنګیدلو څخه وروسته بلغاریا هڅه وکړه چې خپل دولتي اقتصاد ورورو په خصوصي اقتصاد واړوي. دغه هیواد په کال 1996 کې له غټو اقتصادي ستونزو سره مخامخ شو، خو د بلغاریا اقتصاد پوهانو هغه پلانونه چې د خپل هیواد د اقتصادي تګلارې د بدلولو لپاره طرحه کړي وو ونه ځنډول او هڅه یې وکړه چې په ستونزو بریالي شي او اصلاحات نور هم ګړندي کړي. په کال 1999 کې د بلغاریا دولت د مخابراتو، ترانسپورت او برېښنا په ګډون ډېر دولتي شرکتونه خصوصي سکتور تاور پرې خوده او کورنوی بهرنوی پنګوالو ته نوري حقوقي او اداري اسانتیاوي اعلان کړي. په کال 2001 کې نړیوال وجهي صندوق یا IMF بلغاریا ته 300 مليون ډالر پور ورکړ چې د وزګارتیا مخه پرې ونیسي او دغه هیواد ډیرو بې وزلو خلکو ته کار برابر کاندي. بلغاریا غټي طبیعي شتمنۍ لري او صنعتي تولیدات هم د ګاونډیو هیوادونو له تولیداتو سره سیالي کولی شي. دغه هیواد غیر خالص کورنۍ تولید یا GDP په کال 2004 کې 5.3 میلیون ډالر و. د غیر خالص کورنۍ تولید کلنۍ وده 4.3% ده. د سړي سر کلنۍ عاید 1600 ډالر دی. د غیر خالص کورنۍ تولید سکتوري جوړښت 11.4%، کرنه 11.3%،
فیصده، صنعت 10 فیصده او نور خدمات 8.5 فیصده ده. او همدارنګ د هیواد انفلاسیون 2.3 فیصده ده. د کار قوت په کال 2004 کې 3.33 میلیون نفر ته رسیده. کرنه 6 فیصده، صنعت 10 فیصده او خدمات په کال 1990 کې 3.3 فیصده اټکل شوی. د هیواد وزګارتیا په کال 2004 کې 4.3 فیصده و. عواید 8.11 میلیون ډالر او لګښتونه 8.11 میلیون ډالر. د کانی موادو د رایستلو ماشینونه د تیلو په ګډون د کانی موادو رایستلو او پروسس کرنیز وسایل نقلې وسایل د لبنیاتو او خوراکي موادو د پروسس ماشینونه فلزي تولیدات پرزه خوراکي مواد او څخاک برېښنایي وسایل استهلاکي شایان برېښنا سګریټ کیمیاوي مواد دارو درمل او نور ټوکران سپنسین او وړین وسلې د دغه هیواد صنعت بلل کیږي. د صنعتي تولیداتو کلنۍ وده په کال 2004 کې 6.3 فیصد وه. د برېښنا تولید په کال 2001 کې 1.8 بلیون کیلو واټ و. له اومو تیلو څخه 2.4 فیصد، له اوبو څخه 2.5 فیصد او اتومي 4.1 فیصد په کال 1990 کې اټکل شوی. د بلغاریا 2.4 فیصد ځمکه د کرنې وړ ده. د هیواد 10.2 فیصد ځمکه ځنګلونه، 14.2 فیصد څړځایونه او پاتې 9.6 فیصد غرونه. غونډیو، سیندونو، خارونو او د استوګنې کلیواله سیمو نیولې ده. په کال 1990 کې د دغه هیواد 8000 کیلومتر مربع ځمکه کرل کېده. د بلغاریا 26 فیصد خلک د کار قوت د کرنې په سکتور کې په کار بوخت دي او د دغه هیواد 11.4 فیصد غیر خالص کورنۍ تولید له همدې سکتور څخه لاسته راځي. لرګي، تنباکو، غنم، جوار، چغندر، لمرګوله، وربشي، حبوبات، میوه، سابه، لبنیات، غوښه او هګۍ د بلغاریا د کرنې او مالدارۍ تر ټولو مهم صنعتي تولیدات بلل کیږي. په کال 2002 کې بلغاریا 640,000 غواوې او غوایه، 1,340,000 وزې، 1,340,000 سرکوزي، 2,290,000 پسونه او 15 میلیونه چرګان درلودل. په دغه هیواد کې هر کال کابو 8,140 ټنه کبان نیول کیږي. د اوسپنې ډبرې، سرب، قلعي، مګنیز، سپینزر، مس، د ډبر اسکاره، تیل او مالګه د دغه هیواد قانون دي. د دغه هیواد صادرات په کال 2004 کې 2.32 بلیون ډالر و. وسپنه، پولاد، کرنیز ماشینونه، نقلیه وسایط، نور راز راز ماشینونه او پرزی، کیمیاوي مواد، پلاستیک، سګریټ، خوراکي مواد، جامې، ټوکران او بوټونه، فلزي تولیدات او تیل د دغه هیواد په صادراتو کې راځي. د بلغاریا غټ تجارتي شریکان ایټالیا 16.1 فیصد، آلمان 10.9 فیصد، یونان 10.5 فیصد، ترکیه 9.2 فیصد، فرانسه 15.1 فیصد، د امریکا متحده ایالات 4.5 فیصد او روسیه 2.9 فیصد ده. او د دې هیواد واردات په کال 2003 کې 9.23 بلیون ډالر ته رسیدل. فابریکې، ماشینونه، نقلیه وسایل، ساختماني وسایل، پرزی، تیل او ګاز، کانی مواد، اومه صنعتي مواد، فلزي شایان، کیمیاوي مواد، پلاستیک باب، برېښنایي محصولات، سګریټ، خوراکي مواد او څښاک، ټوکران او نور استهلاکي شیان د دې هیواد په واردات کې دي. د بلغاریا غټ تجارتي شریکان آلمان 13.3 فیصد، روسیا 12.6 فیصد، ایټالیا 10.3 فیصد، یونان 6.1 فیصد، ترکیه 6.2 فیصد، فرانسه 15.1 فیصد او د امریکا متحده ایالات 3.1 فیصد دي. بهرنی پورونه په کال 2004 کې 12.05 بلیون ډالر ته رسیدل. بهرنی مرستې په کال 2001 کې 300 میلیون ډالر و. د پیسو واحد لیو یا ال ای وی ده. یو امریکایی ډالر مساوي کی د 1.33 لیو سره. د اورګاډي پټلۍ 3.9 کیلومتره. دغه هیواد 2,216 کیلومتره لوی لارې لري. پخی 15,940 کیلومتره لارې پخی، 340 کیلومتره ایکسپریس دي او خامه سرکونه 2,210 کیلومتره دي. په کال 2002 کې 1.9 میلیونه کومکي موټران او 3,000 لارې او بسونه و. 3,000 کیلومتره د اوبو کورنۍ لارې، 2,315 کیلومتره د طبیعي ګازو او 390 کیلومتره د اومو تیلو او 1,650 کیلومتره د نفتي محصولاتو نلیکي لري. با
بورګاس، لوم، روز، وارنا، ویدین او نیسبور د دغه هیواد مشهور بندرونه دي. د ټلیفون نړیوال کوډ نمبر یې 00395. د ټلیفونو شمیره یې 2,591,500 موبایل لري. د بلغاریا هیواد د ځمکنیو لاینونو غټ پخوانی سیستم لري. د دغه هیواد ډیر کلي لا ټلیفوني اسانتیاوې نه لري. موبایل ټلیفون په بلغاریا کې لند عمر لري خو شبکه یې په ګړندیتوب سره ټول هیواد ته خپرېږي. بلغاریا د خپلو نړیوالو اړیکو لپاره د انټرسپونتیک یعنی د اتلانتیک د سمندر حوزه او د اتلانتیک او هند سمندرونو سپوږمکیو لپاره په خپله خاوره کې درې ځمکنۍ سټیشنونه لري. د راډیوي خپرونو مرکزونه AM او FM دي. سباون سمیم و چې تاسو ته د بلغاریا هیواد د اقتصاد په اړه معلومات درکړو. د بلغاریا هیواد د 15 کلنۍ څخه پورته 98.6% خلک نارینه او ښځې په لیکو لوس پوهیږي. زده کړه په بلغاریا هیواد کې د 2 کلنۍ څخه تر 15 کلنۍ ماشومانو تنکۍ ځوانانو لپاره وړیا او جبري ده. باید هر څوک زده کړه وکړي. د بلغاریا هیواد د اوسیدونکو لپاره روغتي خدمات هم ډیر ښه برابر شوي دي او داسې ټولنیزې بیمې د جوړېدو په حال کې دي چې د دې هیواد د خلکو لپاره د ناروغتیا، وزګارتیا، زړښت او مالولیت په وخت کې ښې مرستې وکړي. قدرمن اردوونکو، بلغاریا هیواد درې ډوله پوز لري: ځمکني پوز، سمندري پوز، هوایي پوز او د مدافع پوز. د عسکري خدمت سند په بلغاریا هیواد کې 13 کلن دی. بلغاریا هیواد نړیوالې لانجې نه لري. د بلغاریا هیواد خاوره د لویدیځ اروپا د هیوادونو لور ته، د جنوب لویدیځ آسیا د هیروینو او د جنوبی امریکا د کوکاینو د رسولو ښه لار بلل کیږي. په بلغاریا کې داسې لږ کیمیاوي مواد هم جوړیږي چې د مخدره موادو په تولید کې ترینه کار اخیستل کیږي. ویل کیږي چې په نړۍ کې د مخدره موادو د غیر قانوني کاروبار لپاره پیسې په بلغاریا کې لاندې باندې کیږي. ګران اردوونکو، زموږ د دې ونې د نړۍ د هیوادونو د پیژندنې خبرونه هم دومره وه. تاسو د ننګرهار ملي راډیو څخه واورېده. ګران اردوونکو، تاسو کولی شئ د خبرونه د ویب سایټ لارې هم واورئ. زموږ د ویب پاڼې ادرس دی www.rtnningrahar.com. په دې ویب پاڼه کې تاسو د خبرونه په راډیوي خبرونو کې اورېدلی شئ. تر بلې خبرونې پورې مخک زارځیب او سره ټولو همکارانو ته اجازه راکړئ. تاسو په لوی څخم تاله سپارمه خوشحاله اوسئ. ښه ژوند درته واړمه. د خدای په امان.